نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کی یہ بڑے خضر تکہ تورا حدیث کے لئے امرأة سودا کانت تقم المسجد یہ تکہ تورا خضر جمعات بے پاکو دا غیر دار ڈیوٹی لگے دا وچی دا جمعات مسجد نبی مبارک صفحی بے کول نیو دل دانوا نو نبی علیہ السلام تپوسو ویرا اگا بڑے خضر و تورا جمعات چی بے پاکو دار وقت گوشو من لی دی صحابوی دا اللہ رسول آخو ملشوی دا او مونگ دا شپی خخا کلی دا وی ما تم ولی ال نبی گور نبی علیہ السلام یار خو یو وین زوا یو بڑے خزوانو یعنی اغی دا سے لگا کمزور یو کانا دا یو وین زوا یو خدمتگارا وا ادا شپی ملشوانو سیب تالم تکلیف ندر کو چی تاسو مدا خوب نہ پاسو لے و تاسو لم تکلیف در کلے وے نبی علیہ السلام ویڈیر بدم کری دی اللہ لار شیمات قبر و خواہ زان سر صحابہ کرام واغشتل او پیغمبر علیہ السلام تے قبر او خو او پا قبر نبی علیہ السلام ادھر دا جنازے والا اکرا شکل تے مگورے غربت تے مگورے دا اللہ پنیز دا دیرہ بہتر اوڑے رہنے کے خضا اور اللہ حسن خبازی وقت انسان دا پر مصیبت جو سی ایو شاعر وی گرب صورت آغا شیر میر شو گر بصورت کسی انسان بودی احمد و بوجہ لہم یکسان بودی وی کپا شکل دا انسان دا انسان جوڑے دے کنا نوی نبی علیہ السلام ابو جہل بیو شیوے بیا دوالا دا رب دی دوالا دا مکی مکرمی دی دوالا دا قریشو دی او کدا نبی علیہ السلام شکل خو دیر آل او دیر خشتا و ابو جہل اغش خو نو نکی دیشو خو ظاہر کی دول ڈالی بیام برابر بلکہ ابو جہل دا مکی دا کافر یو سردار نبی علیہ السلام خو دا مکی دا کافر و سردار نو دا مکی دا خلق نو شکل خو کل کل مصیبت جور سو حضرت یوسف علیہ السلام کی دا جیل تلا او رونو پتوی کیو غرزو تا دا سلا برکتا دا دا دیو جنہ چی دا پلار و سرمین زیادتا دا یعقوب علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام سر محبت دیر زیادتا ولیوی یوسف علیہ السلام خشتا دیر زیادتا بچی خوی ٹوڈو دولت زامنی دی بچی دی لیکن دی پاکی خکولی دی خشتلی و مزیدار دیر زیاد تی نو دی یعقوب علیہ السلام محبت و مینہ و سر زیاد تی نرونوی میٹنگو ویزا مونگا دی پلار دی یوسف سر مینہ دا او دیر محبت تی ویسا چل بکم ویزا دی پلار دا مخین اخوا کول پکر ویزا پلار دا مخین اخوا کو نو مونگ سر بیا مینہ زیاد تی نو پا بانا باندی بوتاو کوئی کیا او غلبا دا آغا حسن دا آغا دا فارا مصیبتو کردی نو چه بیا دا کوی نرووتا نو که خشتا نوی خکولی نوی نو ممکن دا چه خلکو دا کوی نرستی و پریخه وی نو چه آغا سلیک ورغی او بورقی پا کوی که ورخ کتک لو براو باسی نو یوسف علیہ السلام پا بورقی پوری اون خط بورقی رویستا نو دی پا چه رویت نو چه سنگی دی بار رویستا وغی و تو قتل نو وطا پا نخروشو او دا سی خشتا غلام دا سی خکولی اگا یو بلتا و چاہتا غک مکاوا پت بے بوزو دا مصر پخار کی بے خرز کی نو کرانگی خشتا نوی خکولی نوی نو ممکن دا چاڑو بوتلی بے نوی چی دیرا پریگی دا پا دا سوک سکی معشوم دی برا نسوک پا پیسو ہوا جی نو چی دا مصر بازار تاو رسی دا گورا حسن تا گورا سو دا مصر بازار تاو رسی دا نو سیب بولی پی شورو شو یوی زیخلم بلوی زیخلم بلوی زیخلم نو دون غط بولی پی اوشوا چی بغیر دا مصر دا بادشان بل چا دا آغا قیمت نشکو رکولی نو دا عزیز مصر کور تاو رسید نو که خشتا نوی کنا چی تا عام انسان باغشتی نو ممکن دا چی بل رو دیزاد کلی نو دا مصر دا بادشان کور تاو رسید نو چی ال تاو رسید نو دا حسن دا وجه نپی دا مصر دا بادشان خدا عاشق شوا نو بیان در تاویم که حسن نوی نو بیان پی دا نو عاشق شوی پر حسن او د خشتوای د وجنه په عاشق شو نو چې بادشاہ په خبر شو نو چې معاملې تحقیق او رسول قران حکیم کې راځي نو ګنا د مصر د بادشاہ د خزی وا د یوسف علی السلام اس غلطی نه وا نو جیل ته ورسو جیل کې وکالا او یا بعض علما را دین زیات یا دی دا غریب د خپلی وای د وجنه په جیل کې پاتې شو دا یعقوب علیہ السلام دا غیگ نکویتاو دا کوی نلال دا بادشاہ کورتاو دا بادشاہ دا کور نلال جیلتا دا حسن برکت
حسد حیوانات وکدا سے خشتہ خشتہ حیوانات کی قسم نے جگہ سڑے و تگوری دل اللہ تعالی لوی قدرت معلوم ہے خدا اللہ پسو اگر حیوان کدی رونی و چالو برا کا گی یو چر گوٹی مثال ہے خبر اخلاص اصل چیز دے انسان زڑے دے تقوا لگو کہ فضیلت انسان تا ملاوی گی ببل انسان اگر پا حسن و پا خشتہ والی نہ ملاوی گی اگر پا تقوا او پا پرزگارے ملاوی گی زمان بابا جی و خبر کو لے پا ہندوستان کے اوڑے لوے عالم مفتی کفیت اللہ رحمت اللہ نے تاسو بے نمونا اور نم موری دلی اور یہ رکوٹ کتاب لکھے تعلیم الاسلام جنن پر دا پرائیویٹ سکولوں نے چیدی اکثر پا دے کے اگر خود لکھے گی اور یہ لوے فتاوہ اگر لکھے دا کفایت المفتی لوے فتاوہ لکھے دمر لوے عالم دا شیخ الہن مولانا محمود الرسن رحمت اللہ علیہ شاگردو او مفتی ہن بے وطوے او شکل نم تور سبل شان شکل لیکن چی علم بپکیو او مجلس تا براغی نو لوے لوے اکابر علماء دا دیو بنچ سمر متقیان و پریزگاران دا بورتنی قدر دل او لاس پا نام بشود لاغف وجود کی دن نا علم پریزگاری و تقوی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دی حضرت سعد رضی اللہ عنہ حضرت سعد نم بانے لے صحابے کرانے مزیدار نم دے سعد نیک بختیاتا ہوئی نو دے ایمان روڑے ہو دے اسو رضو نم خو پا تاریخ کی لکی چی ردہ ظاہری شکل مزیدار نو خشتا نو بلکہ تاریخ چی ردہ دا شکل کا من اخشاور کئی نو دا رنگ نتورو او پا دے مخ باندے او پا دے لاسونو باندے غٹ غٹ داغونو خاپونو وی شون دے غٹے وی دا قد نماندرے ہو بلشان شکل ہو نو دیر آغی اوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ السلام ناس تو دیر آغی اندی پجارا شو چی پجارا شو نبی علیہ السلام ورطا فرمائی پیغمبر علیہ السلام خودی صحابو تا بدا سے قتل لکا دخپل اولاد پشان تی او صحابو بدا سے نظر ورطا کول لکا دخپل پلار پشان تی رانی زیر که سعدا ولی جارا ویدہ اللہ رسول ما یو سو رضیو شوی ایمان روڑے دے خو ما نستا دا مرگی نفرت کے نما سا یو دے سوک ناستا کے نما سا یو دے سوک ڈوڑے خوری اگا جام چیزے پیو بوس کم فاغی سوکو بنس کی ما ندا چی سم رستا مرگری دیدہ خود کافر و ما نا کافر و با نفرت کاؤ ما لبا ڈوڑے خپل کافر راک لاؤ دا سی دلر زینہ بیرا تکی خود اروڑے و میرا واغشتا نو چی اسلام میرا اوڑا ایمان میرا اوڑا نو بیان دا خلق مان نفرت دی دا اللہ رسول اللہ لم یو شیر ازی اغدا دی چی یا اللہ دا شکل خطا را کردی او دا دی شکل دا وجن مان دا خلق نفرت کر ما تسپت دا خلق گوری نو اسنا طالب پدیر آغلیم دا اللہ رسول چی مان پا آخرت کی اللہ نفرتو نکی اسنا چی دا قیامت پر دا اللہ وی چی دا بد شکل او لرکی مان اخوا کے او جنت رانا نفرتو نکی او پا جنت کی چکا میں حوری دینا غرانا نفرتو نکی ارانا کرکو نکی جنت کی حوری ہوئی چی دا لرے کہ اللہ دا منگ دا سر نو سے گی دا اللہ رسول تعالی را غلیم ما نبا اللہ نفرت کئی کنبا کئی ما با جنت با مانا نفرت کئی کنبا نکی او دا اللہ حوری با مانا نفرت کئی کنبا کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورد فرمائی ویسا عالی کتا دا اللہ تابیداری اکلو زما دے اکلا نو دا اللہ بمدن نفرت نکی جنت بمدن نکی جنت حوری بم نفرت نکی طول بریدان تنیز دیکی او کتا زما او دا اللہ نافرمانی اکلا نو جنت او دا جنت حوری او اللہ طول بدن نفرت کی گو خبر بیا تابیداری لرال وی خدا اللہ رسول دل دے کہ خو ما تخلق ریس بک گوری سوک لور خورم نرا کی نو نبی علیہ السلام خو خیار و خوش وی دا سے معلومی گی لکھا جا خزی ترے جوڑ لکی گی وعدہ ترے لکی وی سیب وعدہ تظلہ سے کہ سوک مالے لور خور کم زیرہ کئی وی دو جی کی گی وعدہ تاوی یو یو صحابی دی حضرت عمر ابن وحب رضی اللہ عنہ دا غلور پیغل شو نو دا با عام قیدہ وچی دا چالور با پیغل شو نو نبی علیہ السلام لبرا رہے وی سیب زمان لور پیغل شو دا او دا چیتا صحابی دا پنیکار دا
یو به صحابی او یو باغ جنه او بس واده به نکاح به ولو تللا سم مہر به ولا مختصر غند ورکو بس دوای خیر به نبی علیہ السلام وکړه کتاب خلاص شو دا واده د گرانوالی د وجنه ډیر لوی لوی خلق الکان یا جنکه ا دقه سی پاتې گرانی واده سر تاسو رسول نشي نو وی عمر ابن وهب شتلم علیہ السلام او فرمائے وی سیب نشتا مجلس کی وی لر شاقتا ہوا ہے تاغل اور پیغ لگا ماتا تاغدر پی وطا ہوا ہے خدا عمر ابن وهب دا بنو خزاع قبیلی یو دیر مالدار سڑے او یو لوری ودقا او تاریخ لکی چی غلور ریر خشتا و ریر خوبصورتا دیچی سنگورا قیقت دروازہ وڑا بولا ولا روا وی سیب دا نبی علیہ السلام را لے گلے سلے را لے گلے تاغتا سا سوال جواب کرے تالور پہ اغلا شوی دا نو دے غیر را لے گلے چی دا اغوا تو قتل نو دا سی رپ رپے پر آگے چی یا اللہ دا نبی علیہ السلام حکم منل خو بسرو چشم قربان خود دا بسر بدا ما لور گزارا سی گلے وی تلک صبرو خدی تے علوی چی خضر دا مونگ دا آغا جنہ دا پارا خو نبی علیہ السلام یو سلی را لے گلے وی غیر خلق ہے چی نبی علیہ السلام رو لے گلے وی تراشا تا وطا لبود نبو گو چی غیر دروازی پا دے چون دے کے سعد رضی اللہ عنہ دے صحابی تاو قتل نا غیر آغا دے نا چی غیر کلی سلی یا ورشا پیغمبر علیہ السلام تاو چی دا مونگ لول لبل سو گو گو دا نبی علیہ السلام نمونگ قربان خو مونگ تا پتر چی دا مونگ لور دے لک سر گزارا نشی کولی نو سبب هم لورم خپي او دیبم خپي نو بیا به پیغمبر علیه السلام خپي نو ورته وایي چې زمونږ لور د سره گزاره نشي کولی او دلته بل څوک ګوري زمونږ لور لای بل څوک هغه راغی د صحابي ته وی سعد ته وی سیب خپکی گما او ته زمونږ پیغمبر علیه السلام سره په خپل خبرې کې نو دی غریب داسې ترام لا شو راغی چې ما خو یې چې مال څوک لور خور نه راغی جناب په کور کې هغه لور دا خبرې اورېدې مور ته مور څه چل وی دا ستا دا پارا پیغمبر علیہ السلام یو رشتہ را لے گلے مونگ واپس کلا ولی واپس کلا وی لوری دا سے شکل لے دیو تب اسر گزارا و نکلش دا سے طور شکل دے را کوٹے قدے دے مخ باندی غٹ غٹ داغون دی شنڈی غٹی دی سترگی دا سے دی پوزا دا طور شکل لے وطا مخاما علا موری وی واپس ہے کے یہ لوری سپے کے وی پا قلار کی نا موری دا سکے تا سو زمانی کاو سر کوئے بے آؤں وی کم مارشتا و کم خاون چی مال دا دوار و جهان و مبارک سردار خوخ کلی دی زمان دی قسم پا خودی وی چی غمات دا دنیا دا دیر و خکل و خکل و خاون دارو نخشتا دی دا خود ما دا پارا فخر دی مال دا دوار و جهان و مبارک سردار بخاون خوخ کلی ابا زمان نی خوخ قال شابه دو پس ورمان نکلی راوی گفت لوری من خستاز پانا چستا خوخ تی زمان خود پیغمبر علیہ السلام خبره بسر و چشم قبول قسم دی صحابه کرام و دا نبی علیہ السلام نگوری دار قربانه من غاسه لگی آئی دا من پڑا که دا حضور پاک مبارک سر مینه نشتا دا ظلمینه که دا ظلمینه دا من گوینو دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق و دا آغی کردار و دا آغا عمل و من خپل کرو دا آغا پسونت و من لغصا و قار راتا با پری خودو را واپس سکوی بسو شکا دا من لور خوش آلو که دا الان نبی علیہ السلام تا علو وی سیب کاروش را جدی وی مهر بورکه وی سیب مهر ستا وی وی سی شیب ورکه دی خزی وی زما خو سیب دغه یو صادر دی و می لنګ کړی په خو د خلکو دا عرب دا رواج و چې هغه د پرتوب په دې لنګ و یو صادر می دی می لنګ کړی لنګ اسی خدا کې مہر نشته کور وی کور می مجیز نشته نمی سپلشتا نمی پیزارشتا کمیس میم نشتا یو صادر می دان نمی لنګ کړی د پرتوب په دې ټوپه پټکی میم نشتا اس می نشته په ویرز مکه دغه یو کسیمه لیکن نبی علیہ السلام کو با صحابہ و غم کو ویلاب شہادت عثمان رضی اللہ عنہ تبوہ چیو دو سو درہم در عبد الرحمن ابن عوف تلال شہ دو سو بادر کی علی رضی اللہ عنہ سر دیو کی پیسے شہ دو سو بادر کی چا برا اولا مانا لال دٹول نے دو سو روپے روڑے شپک سو روپے جمع کر یا صحابی تے استاد جاتی کو رشتہ وی یاو سے ویدل ور کا ویوار میں کر ایسا سمجھ نا پیغمبر علیہ السلام مبارک پلا غشپک سو روپے روا رشتے او پخپل مبارک پلا سوی کدرے سو جدا کر وی دا درې سوه دی پلو پورې تل راي د ښځې مهر شو دا د هغې دي او په دې درې سوه لاړ شه دانه د کور سامان مامان والا کټوی به دې پکارېږي څادر به دې پکارېږي کټ بستره به دې پکارېږي د کور لوښي د واده سامان مامان کوله زه لاړ شه بازار
دی یو لګ بازار ته اون پدې خیال چې پرې دې غریب پزړه د واده د ارمان دی دا واده بو کی او پیغمبر علی السلام یو طرف ته jihad دروازه نو دا به عامه قاعده و چې jihad لبا کله نبی علی السلام ته نو ډماما بیډن ګول او سولور سپیکر دې دی باندې اعلان کی ابه ډماما وډن ګول اپا خو به دې کې دلنده دا والا خلکو هغه ډماما نه ډنګ ډماما به وډن ګول आवाज به کو خدای مبخا jihad دې کسوب دې نو دیت لار دکان ته د مدینه شریف او ال تر واده سامان ځان لال لیک دی یو ډما ما وډنګید او هغه کې دا आवाज وشي چې اے مسلمانانو یو اعلان وره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د خپل مرګرو فلان کې علاقې ته jihad دروانیږي نو که څوک چا سره خپل تور او زغره او خپل سامانی نو هغه دې مهربانی وکړي پیغمبر علیه السلام سره د jihad کې مرګرته وکړي کوچی گوار سامان جنگ خپلی چیتے دا آواز بورے نو بس دکاندار نے مخ دے بل طرف تکو وگے کے خود و پسوچ کے شو چی نبی علیہ السلام با جہاد لے دا آئی پسر با دا توری تاوی گرا تاوی گی از با وادہ کم دا با دا وادہ پا خوشحالو کی پروت دیکھ بیا غصری آوازو کا خدای مو با خیلان بورے نبی علیہ السلام پلان کے علاقے تا جہاد للا ہو چا سارا کا خپل سامانی نو تیار دیش بس سوچ کے شو اس دیکھ وہاں سوچ کے دے چے وہاں دو کم داغی انتظام رہا نبی علیہ السلام برابر کرے او کتے خواہ دبا دوا دبا خوش آلو کے پریتے مو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برا جہاد پا میدان کے والا پاگا جن بس کم چے نبی علیہ السلام پا گینی پدرین درے بھی آواز ہو رہے کہ آواز ہو رہے دے بدا دکان نرہ کش او لار میلے تمن لے او التے اصلان لگا دشتا جہاد دپا وعدہ پاتش او توره واغشتا او زغره واغشتا ده اسپنو ده کرو یو شیوی کمیس مندی دان تواچه او یو کپڑه دان تواچه اولا کمیس ممیسی دان لواغشتا و پاقی بانده ده پوزو تلده چه ده سترگی می صرف کاری باقی وجود می پتی او اس بانده سوش و پونده ور پر میدان جنگ که ده درست خوچه ده او رسید مال تا جهاد شورو ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با یوزه کناس و صحابه کرام تو به طریقه خوله او صحابہ بل لگیو جنگ بے کرو جہاد شروع دے تو دیوار اگر سنگو پا دی جہاد کی دی شرک شو او تورے رواغشتا نو دا سو جہاد دیو که دا سی چی دا دشمن دا پرے اگر دو لی نو صحابہ دیو بلنا تا پوس کی دا سرے سوک تا خودستر کی صرف کاری باقی وجود تلے پٹ کے یار دا نا پیجے دا علی سے مچا تا پوسو کو آگا سرے پیجے لے یاوی فکاری نہ صرف سترگی اخکاری خدا سے معلومی گی چیتا نو مسلم نوی مسلمان دے ذکر کہ چیتا زمون مرگر صحابی وی وہ مو پی جندے نو پیغمبر علیہ السلام دا چاہا لوگی ویسے یو سڑی را غلی دے یو نو مسلم نوی مسلمان دے خدا سے جہاد کئی چی زمون مرگر دا سے جہاد نشی بول بلا کافرانی مردار کرد وی کم دے ویسے آغا اس باندے نگورے آغا کس دے نو دی وقت کی ددا دا کمیس دا صادر دی دینا پروتو او پہ یو کافر باندی پتور غزار کو مجھے پیغمبر علیہ السلامی دی مرتو قتل وی ازنہو سعدر وی دی پی گمان کم چی دا غا سعد دی دا مرتو رو دا داغون ما تا دا غخ کل او آدی ارس پریخی دی اغا ارس پریخی دی اور آغلی دی میدان تا تو سے تپوس دیو کا نجا صحابی راغی تپوس دیو کا انتا سعد تسعدی سری و تو خدا راغی نبی علیہ السلام لیو سیب اغا ارس پریخی دی وعدہ او خدا پدے پاتی دے گا اماغا سعد دے خود دے کے دے پا یو کافر سر مقابلہ شو روش واو یو کافر دے پا تورا اوو او چو اوو نو اسے التا پریوت زخمی او دے بل طرف تا زخمی پریوت او دا توی گزارو دے او چو پریوتا دوینو دا شرلار پا شو روش خود چو نبی علیہ السلام او کتا تاسو یقینو کے روایتو کے رازی چو پیغمبر علیہ السلام پخپل ورمندک لے او چو سنگ ورمندک لے نو دے غیق کی غاسی رونی وا دوارو جہان مبارک سر تا او دی سینے تے در را پی وسط او حدیث کی راضی جی پخپل تیرا دوارو جہان مبارک سردار پخپل سادر وین پاکولے ہو خوری تے سندی تندی والا پاکی مخ والا پاکی وجود والا پاکی ساد تار سو پری خودا دل ترا لے جہاد لرا لے عرصر پری خودا او زان تیرا نیزے کہ یہ خپلی ہے دوارو جہان مبارک سردار اگا وقت پا دی وقت سوئی وی دا اللہ رسولہ مانا با اللہ کرکو کی مانا با جنت کرکو کی نفرت برا نکی ما با پریدی ما با دا جنت حوری زانتا پریدی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمائی زما د په هغه ذات قسمی چې زما سا د هغه په اختیار کې دا چې تا به الله م ځان ته پرېږدي جنت به دې م پرېږدي د جنت حورې به دې م ځان ته پرېږدي او د قیامت ورځ به د الله په دربار کې تا نه زه ګوی کوم ځان ته یې رانږدې کړه او د دې غریب نه څه وختل د حضور پاک د دې غیږ کې تې څه ووته ځان ته یې رانږدې کړی یعنی دا الله وښو لکه دا سړی د رنګ نه بدرنګ و د تورو په مخې داغونه وو او خلکو ته نفرت کو خو بې مور او بې پلار او مسافر و هېڅوک یې نو نو اخر وخت کې چې له ده نه سا خیږي نو داسې غیږ کې تې څه ووته چې مور به زوی راوړي چې په داسې غیږ کې به تې سا خیږي نبی علیه السلام مبارک غیږ کې د چا نه سا نه راوتي او د زن قدل په وخت کې د پیغمبر علیه السلام شونډې دي او د ده تندې دی د دواړو جهانه مبارک سردار یې په دا خپلو مبارکو شونډو ښکلی نو زر نبی علیه السلام بل طرف ته وکتل او په خندا شو او ده نه څه ووته صحابه ته یې راشه دا وروره مو والې یو صحابي بیا نبی علیه السلام چې به غمجن و چا به یې تپوس نه شو کولی وروسته یې تپوس وکړ د الله رسوله دا خو د خندا مقام نه ده هغو دې خندل ولې او مخ دې واړه مبارک وی چې کله دد غریب دا افسوس وکړه که نه نو زما د زړه یو درد وکړ او ما د زړه نه ورته قسم وخوړه د الله په ذات مې ورته قسم وخوړه چې زه به د قیامت پر ستا لګوی کوم نو وی دغې وخت کې الله زما هغه قسم رښتونی کړ ما ته الله د قیامت منظر وښه او ما ته الله حوض کوثر او جنت وخوړ او یو فرشتې د یو حوره خشته مزېداره خوبصورته هغې د جنت زما د حوض کوثر نه یو جام را ډک کړ او دلی راوړه دباندې اس کړ نو ما وی چې یا الله خوشحاله شوم چې تا خو زما قسم رښتونی کړ او ما ته دې په دنیا کې د زن قدن په وخت کې دته د حوض کوثر اوبه وخوړلې او ومې خاندل په دقې ټکې او مخ مې ځکه واړو چې د هغه حورې دونه خشته وه چې ما نه تیاره ده ما دې مخ بل طرف ته وړه شکل څه شی رنګ خو الله ورکړی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مطالقې صاحب کشف یو سپی په لارو هغه سپی په تندي داغونو نو امام صاحب رحمت الله علیه داسې نفرت بل طرف ته مخ واړو بد شکله سپی دی وایي بد شکله دی نه سپی ورته ګویا شو وایي امام صاحب دا دې څه وایي وایي ما ته دې بد شکله وایي وایي که دا شکل زما په اختیار کې وي نو زه به سپی نه وې پیدا دا شکل خو ما له الله را کړی دی نو دا خو تا ګورې په خدای الزام ولګوم سپی ورته وایي ما خو شکل ما ځان نه دی جوړ کړی که دا ما په اختیار وي ما به ځان انسان جوړ کړی وي زه خو ما له الله را کړی نو کوم شکل چې ما له الله را کړی تا هغه شکل پورې خاندې وایي امام صاحب ته به چې کلم دا خبره بیا را یاده شو نو په جړا به شو توبې به الله ته وایستې چا شکل پورې به خاندې نو چا پوزې پورې چا غوږ پورې چا سر پورې چا رنګ پورې به نه خاندې دا رنګ او دا شکل چا ورکړي دا الله ورکړي الله څوک یو شان پیدا کړی څوک نو خبره مې دې پورې کوله چې اصل څیز د زړه پاکوالی دی اصل څیز باطن دی اصل څیز تقوا ده او عمل دی ظاهر شکل څیز نه دی دوکه چې رب العالمین زمونږ زړه پاک کړي مونږ له الله تقوا را کړي پرهیزګاری را کړي زمونږ د باطن تزکیه رب العالمین نصیب کړي او الله تعالی مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې جنت ته بوتلي کړي.